حدیث مبارک کی راضی حضرت حسن حضرت حسین رضی الله عنهما د نبی علیہ السلام ته ډیر زیات محبوب وو. نو دې ته دول القابات ملو شو. حدیث کی راضی الحسن والحسین سیدا شباب اهل الجنه. حضرت حسن و حسین رضی الله عنهما دا بر جنت دا ځوانانو سرداران وی. جنتی کېدلو بشارت. نو سید شباب اهل الجنه دا یو لقب وته دا ملو شو چې دا بر جنت د ځوانانو سردار وی. دویم لقب ریحانۃ النبی، نبی کی پھول، د نبی علیہ السلام گلاب. حدیث مبارک کی راضی ابن ابی نعیم فرمائی کنت شاہدا لابن عمر، عزت ابن عمر رضی اللہ عنہ سره ناستو ما دیکھ یو سړی رالو سأله رجل عن دم البعوض چې دا مسئلې تاسو کو جی د احرام په حالت کې کو دا د مچ وینه په احرام باندې پروزی جسه حکم دی. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ تپوسو کو ممن انت دا کم زیتا اغوى طول من اهل العراق زخو دا عراق من دا کوفه ما. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمائے فانظروا الى هذا دا توسو گورا دا خو اغا خلق دی يسألني عن دم البعوض وقد قتل ابن النبي صلی اللہ علیہ وسلم. دا معنی د احرام باندې د مچ د ویني د لګېدو متعلق تپوس کوي، حالانکه د دې لاسونه د نبی علیہ السلام د اولاد په وینو کې ککړ دی. د نبی علیہ السلام نوسی قتل کړي دی او دې معنی د مچ د ویني متعلق تپوس کوي. د توسو ګورا به فرمایل چې ما د نبی علیہ السلام نه اورلو هما ریحانتایا من الدنیا، حضرت حسن و حضرت حسین دا زما د دنیا دو ګلونه وو او دغه دو ګلونه تاسو شهیدان کړل. اگر ته جرم نخ کاری او په احرام باندې د مچ وینه پرتره د دې متعلق تپوس کې